نن ډیر د خوشحالۍ زیدې چې واتساپ په دې نوي اپډیټ کې په رسمي توګه ډارک موډ اپشن ور اضافه کړ. نو د ډارک موډ څه ګټې دي او څه تاوانونه دي او څنګه به په خپلو موبایلونو کې فالو، د دې لپاره تاسو د ویډیو تر اخیره پورې را سره وګورئ. السلام علیکم، زیم احمد او تاسو ګورئ سمارټ افغانستان. نن سبا ډارک موډ چې په پښتو کې تیار حالات معنا ده، نو نن سبا ولې اکثره کمپنیانې دا کوشش کوي چې خپلو اپلیکیشن کې، ویب سایټ کې، اپریټنګ سیستم او یا سافټویر په ډارک موډ کې خپل استعمال کوونکو ته وړاندې کی. د ځکه کا فکر وکړو نن سبا د موبایل استعمال ډیر زیات شوی، خاص کر د شپې په وخت کې. نو په سترګو باندې چې کوم روشنایي، خاص کر سپین رنگ لګي، نو هغه ډیر بلوډ اچي په سترګو باندې، او ډارک موډ سره د موبایل بیټری ظرفیت هم لوړیږي. دا مثال په ډول که لایټ موډ کې موبایل بیټری 3 ساعته کار کوي، نو په ډارک موډ کې به هغه موبایل بیټری بیا 28 ساعتونو پورې کار وکړي. نو د دې له وجې اینډراید په لنوي کم ورژن چې د اینډراید 10 هغه کې هم ډارک موډ ور اضافه کړ، او آی او ایس 11 ورژن کم چې د آیفون ټلیفونونو آپریټنګ سیستم دی په هغه کې هم ډارک موډ ور اضافه شو. نو ځکه نن سبا اکثره کمپنیانې دا کوشش کوي چې په خپلو اپلیکیشن کې، په خپل سافټویر ویب سایټونو کې ډارک موډ استعمال کړي. واتساپ هم خپل 1.6 بلیون یوزرو ته په دې نوي اپډیټ کې ډارک موډ اپشن انیبل کړ، کوم چې زما په اند ډېر یو ښه کار وکړ. ولې که واتساپ استعمالولو ته موږ ګورو، نو نن سبا 1.6 بلیون خلک واتساپ استعمالوي، او په افغانستان او اماراتو کې که ورته ځیر شو اکثره زمونږ دوستان چې دی هر ټول واتساپ استعمالوي. کم چې اوس په ډارک موډ کې دوی واتساپ استعمالوي، دا به د دوی سترګو ته ډېره په ګټې. نو څنګه به خپل واتساپ ډارک موډ ته اړو؟ دې لپاره به راشو خپل موبایل ته، پلی سټور به خلاص کړو، په سرچ بار کې به ورته ولیکو چې واتساپ. دا د واتساپ راښکاره شو، نو وګوره د دې سره اپډیټ هم لیکلی دي. نو اپډیټ باندې به کلیک وکړو ترڅو د واتساپ نوی اپډیټ ډاونلوډ او انسټال شي. زما دا موبایل کم ورژن چې دی هغه اینډراید 10 دی. لکه مخکې چې ما وویل، د اینډراید 10 ورژن چې دی هغه ډارک موډ سپورټ کوي. نو زما موبایل هم اینډراید 10 دی، نو د دې له وجې تاسو کدی ته زیر شئ زما موبایل هم ډارک موډ کې دی. زه اکثره کوشش کوم چې هر کم اپلیکیشن کې ډارک موډ راشي هغه زه انیبل کوم، هغه استعمال کوم، ولې چې ډارک موډ سترګو لپاره ډیره ګټه لري. نو دا د واتساپ نوی اپډیټ انسټال شو، اوس به راشو واتساپ ته، واتساپ به خلاص کو چې دې کې کوم بدلون راغلی که نه. دا د دوستانو تاسو وګورئ چې مونږ واتساپ اپډیټ کو او واتساپ ډارک موډ ته واوښتو. واقعی چې په ډارک موډ کې هم د واتساپ انټرفیس ډیر ښایسته ښکاري. نو دا د واتساپ ډارک موډ، زه تاسو ته دا ریکمینډ کوم چې خپل موبایلونو کې واتساپ اپډیټ کړئ، نو په هغې کې ډارک موډ انیبل کړئ. خو که بیا هم تاسو ته ډارک موډ خوند در نه کړ او غواړئ چې خپل پخوانی شکل ته یې واړوئ، نو هغه هم زه درته ښایم. رابشه واتساپ به خلاص کړئ، نو په دریو ټکو باندې به کلیک وکړو. رابشه د واتساپ سیټنګ ته، دلته به چارټس باندې کلیک وکړو. دلته دا څو وګورئ تیم لیکلی شوي دي، دې باندې به کلیک وکړو. او رابشه لایټ ته، نو دا د واتساپ خپل پخوانی حالت ته راوښتو. هیله لرم دوستانو چې تاسو دا ویډیو خوښه شوې وي، نو لاندې ماته په کمنټ کې ضرور ولیکئ چې تاسو خپل موبایلونو کې ډارک موډ استعمالوي او که لایټ موډ. که دې چینل ته نیو وي، نو دا چینل در سره سبسکرایب او بیل آیکن هم کلیک کړئ ترڅو زما راتلونکي ویډیوګانې تر ټولو نه مخکې تاسو ته ورسیږي. او که کومه نیوکه لرئ او یا کومه موضوع در سره یې، نو مهرباني له مخې ما سره هغه شریک کړئ ترڅو زه هغې موضوع په اړه راتلونکي ویډیو تاسو ته جوړ کړم. سبسکرائب کړئ سمارټ افغانستان او بیل آیکن هم کلیک کړئ د تازه ټیکنالوژي خبرو لیدو لپاره په خپله ژبه کې.